الحمد لوليه والصلاة على نبيه وعلى آله وأصحابه المتأدبين بآدابه، والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، ورضي الله عز وجل عن أصحاب الكرام البررة الذي نور الكون بأنوار القرآن الكريم وعثر العالم بعثور المعارف النبوية، على صاحبها ألف ألف سلام وتحية. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتبعوا العلماء فإنهم سرج الدنيا ومصابيح الآخرة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أهل القرآن أولياء الله، فمن عاداهم فقد عاد الله، ومن والاهم فقد والى الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكرموا حملة القرآن، فإن من أكرمهم فقد أكرمني، ومن أكرمني فقد أكرم الله، ألا فلا تنقصوا حقوقهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الرحمة تنزل عند ختم القرآن، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: درود شريف اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. زما محترم مسلمانانو، مجلس ډیر مبارک دی، ستاسو دا راتلل مبارک دی، ستاسو دا ناسته مبارک ده، ستاسو دا شرکت مبارک دی، ستاسو دا اوریدل مبارک دی. الله دې ستاسو دا راتلل او دا ناسته او دا اوریدل په خپل دربار کې قبول او منظور کی، او د ګڼو ماشومانو د قرآن شریف ختمونه دی، الله دې دا ختمونه قبول هم کی، او د دې ټول علاقې د پاره د الله د هدایت او د خوشحالۍ ذریعه وګرځي. تقریبا اته ماشومان د قرآن حافظان جوړ شوي دي، شپږو ماشومانو د ناظري ختمونه دي. زما محترم، حدیث کې راځي: ان الرحمت تنزل عند ختم القرآن، قرآن ختم شي د الله د طرف نه خصوصي رحمتونه نازلیږي. دې وخت کې په تاسو باندې، ستاسو محله باندې، کورونو باندې، چمګاون باندې، علاقه باندې د الله د طرف نه د خصوصي رحمتونو باران دی. من ختم القرآن فله دعوة مستجابه، قرآن سو ختم کې داغه سوال دعا قبلیږي. دې ماشومانو سره د قرآن د ختم نسبت دی، ان شاء الله د دوی په برکت به زمنګ ستاسو دعاګانې هم قبلیږي. بنده قرآن ختم کی، صلی اللہ علیہ عند ختمه 60,000 ملک، دغه کس د پاره شپېته زره فرشتې د بخنې دعا غواړي. انس ابن مالک رضی الله عنه یو صحابي دی، دغه معمول بدو چې کله به کور کې په خپل قرآن شریف ختم کړ، خپل اهل و عیال به را جمع کړل، راځي په شریکه باندې دعا غواړو، مانن قرآن شریف ختم کړي، د قرآن د ختم نه پس دعاګانې قبلي. دا زم علماء کرام زمون ستاسو خیر خوا دي، دا د انبیاء علیهم السلام وارثان دي، دا دوی چې دا مجلس جوړ کړی دی، دا موږ تاسو سره خیر خواهی کړی ده، موږ سره همدردی کړی ده، موږ سره احسان کړی دی. یعنی د ماشومانو ته دیر سپارې قرآن ختم کړ، قرآن حافظ سی جوړی کی، دا څومره خواري غواړي. دا په ناظره باندې ختمونه دا آسان کار خو نه دی. اوس چې دا دیر سپارې قرآن ورته ختم کړ، د آخري درې صورتونه ورته دوی ویلی شو، د سربندي ورته کولی شو، په سر ورته د شفقت او د برکت لاسه می خودی شو،
دوای مرتکولی شو زما محترم خو مونږ تاسو ته به سپته نه ولګیدل دا چې نن دا مجلس جوړ ک مونږ تاسو به کې شرکت وک نو دا د رحمتونو باران به په مونږ تاسو باندې موشي دواګانې به قبول شي ګناهونه به معاف شي په زرګونو فرشتي زمونږ تاسو د ټولو د پاره ان شاء الله د مغفرت دواګانې به غواړي الله پاک دې زمونږ تاسو زړونو کې د داسې مجالس او قدردانی پیدا کړي زما محترم مسلمانانو من تاسو ټول د آخرت په سفر باندې روان مسافری دنیا دا ژوند ډیر مختصر دی ډیر لګ دی ا دنیا ثلاثه ایام حدیث کې راځي د دنیا دا ژوند درې ورځې ژوند دی یوم مزت ما بيدک منه شی یو خو تیر شی ورځ دا راوپس کیږي ځان سره سوچو کو څومره ژوندم تیر شو دیرش کاله سلویخ کاله پانزوس کاله شپیته کاله کما چه تیره شو دا یو رز دا واپس نمیلوی که دا مل صدر وزیر اعظم غواړي چې یو رز راو پس کم راو پس بیکی یو گنته براو پس کی یو منت براو پس کی یو سیکن براو پس کی کما چه تیره شو آغا واپس نمیلوی و یوم غدن فلا تحرا فیه ابدا سبانه رز دا ویداغی سوچ مکوه ولا تقولن لشيء اني فاعل ذلك غدا چرته دا نوې چې زب سار لدا دا کارونه کو د سبا سپته لګي سبا سپېخي موږ سره خو د سبا علم نشته کم من مستقبل لغد لا يدركه ډیر خلک د سبا په انتظار ودي چې سار ډو را پانه شي ډیر خلک سار د کور نوځي ما خامړو کور ترانه شي د سبا او د بیګا پته نه لګي یو صحابي ته پیغمبر علی السلام فرمایي اذا اصبحت فلا تنتظر المساء کله چې ته سحر کې د ماخام انتظار مکوه و اذا امسيت فلا تنتظر الصبا او کله چې ته ماخام کې د سحر انتظار مکوه و عد نفسك من اصحاب القبور ځان د قبرستان په مړو کې شمار کړه تیر شوی راو پس کېږي نه دراتون کې پته نه لګي ډیرو خلکو بیگان ور پرې وتل بلی دلی او سار نور را خطل دا غوی قسمت کینو د شپې شپې د دنیا نه رخصت شو ډیرو خلکو بلن سار نور را خطل لیدلی نن ما خام نور پرې وتل دا غوی قسمت کی بنی زما استام پته نه لګي الموت یاتی بغتتن مرگ اچانک راځي نو تیر شوی را واپس کیږي نه دراتون کی پته نه لګي چې سمره پاتې ده قسمت کې مشتو کې نشتا و یوم انت فیه فاغتنم یو دان نه نه ورځ د ویدا غنیمت وګړه ای عمل ل دنیا به مقدار بقای کفی سمره ژوند دی دنیا کې دی دومره ستړی دی دنیا د پاره وک دومره منډی دی دنیا د پاره وګا دومره مال جان او خپل صلاحیت او استعداد د دنیا د پاره خرج کا و عمل ل اخرت به مقدار بقای کفی او سمره ژوند دی اخرت کې دی دومره ستړی دی اخرت د پاره وک دومره مال جان او خپل صلاحیت استعداد د اخرت د لپاره خرج کړه زما محترم او د لک ژوند الله را کړی و یوم انت فیه فاغتنم یو د نن ورځ د ویدا غنیمت وګڼه د لک ژوند الله را کړی د اخرت د تیاری د لپاره د اخرت د ستړو د لپاره د اخرت د کور د جوړېدو د لپاره د الله د راضی کېدو د لپاره د الله او د الله د رسول د اطاعت د لپاره د الله د محبت د لپاره د الله د اطاعت د لپاره د الله د غلامۍ د لپاره دا زمون ستاسو د ژوند مقصد دی ا دنیا خلقت لکم دنیا ستاسو د لپاره پیدا ده و انتم خلقتم للاخره او تاسو د اخرت د لپاره پیدا یې ابن ادم خلقت الاشیاء لاجلک بنده په دې دنیا کې دا څومره سیزونه دي دا ټول ستاسو د لپاره دي و خلقتک لاجلی تم د خپل ځان د لپاره پیدا کړی فلا تشتغل بما هو لك ام من انت له دي سيزونو کې دومره ډوب نشي دومره مصروف نشي دومره نوزګار نشي مقصد در نه پاتې نشي دنیا خو زمنګ مقصود نه ده مطلوب نه ده اصل ژوند د مرگ نه پس را روان دي او مرگ یو حقیقت دی دا مونږ تاسو ټول منو چې مرگ برازي كل نفس ذائقه الموت هر زیروخ له به مرگ رازي كل من عليها فان كل شيء هالك الا وجهه دا کائنات دا به الله ختمي دا مشرق دا مغرب دا شمال دا جنوب دا زمکا دا اسمان دا نور دا سپوږمۍ دا ستوري دا غرونه دریابونه دا انسانان دا پیریان دا پرشتي
دا ورځ دا شپه دا یخنی دا گرمی دا خزان دا بهار دا عزت دا ذلت دا مرد دا جون دا مالداری دا غریبی دا ټول نظام الله چلی او زل به ختمی دنیا دا میشو سیدو زینه دی او من تاسو لبم مرگ رازی لکل دا ان دواء پا مخدز مکی بیماری شتا داروی مشتا علاج مشتا مرگ یو دا سی بیماری دا چه نی علاج شتا و نی دارو شتا دا با من تاسو طولو لرازی او زمان محترم و دنیا که دو قسم خلق اسیگی یا واغا خلق چه دویتا مرگ یاد دی قبر یاد دی خیرت یاد دی جنت یاد دی جهنم یاد دی اللہ ورطا یاد دی دا خیرت دا پار ستڑی کئی مال لگئی جان لگئی خپل صلاحیت و استعداد خرچ کئی دا دس انسان چه کلی دا جون دا سفر ختم شی حیاتو کا انفاس زمان ستاسو دا زندگی دا دشمار ساگانی دی ساگانی ختم شوی دا رزق دانی ختم شوی اوبا ختم شوی هواگانی ختم شوی ملک الموت پر اشترا شی قول یتوفاکم ملک الموت الذي اوکل بكم ازما حبیب دی امت تدی وایا نیتم پورشی ملک الموت درشی تاسو نروخ کا بس کئی لا یستاخر ساتن ولا یستقدمون یو سیکنڈ نمخ کی گی نروستو کی گی اس کم انسان چه زان لد آخرت کور جوڑ کردی دی اللہ راضی کردی دی او دا اللہ و دا اللہ دا رسول پا اطاعت کی خپل جون تیر کردی دی دتا چه ملک الموت فرشترا مخامخ شی دتا سلامو کی السلام علیک یا ولی اللہ اے دا اللہ دوستا السلام علیک قم فخرج من دارک اللتی خربتها الى دارک اللتی امرتها را پاس دے کورنا دا دنیا دا کور خو دے جوڑ نک خو نن دے جا سی کور تا بوزم چیاغا دے جوڑ کردی دی ادی آباد کردی دی دا آخرت کور تا دے بوزم دا جنت کور تا دے بوزم دے دیر پا خوشحالے او ملک الموت دیر پا سانتیا دے دن روح کا بس کی او کم انسان چی دا دنیا بنگلہ جوڑا کردی دا او د نمبر گیر دی قبر ایر دی خیرت ایر دی جنت ایر دی جہنم ایر دی اللہ تی ایر دی دا اللہ رسول تی ایر دی دا جن مقصد تی ایر دی او د نفس شیطان د خواہشاتو پہ اتباع کی ڈوب دی د غفلت بخوب بانی ادھ دی اچانک ساگانی ختم شوی دا رزق دانی ختم شوی اوبا ختم شوی ہواگانی ختم شوی ملک الموت پر اشترا مقامک شی دا توی یا عدو اللہ اے دا اللہ دشمنہ قم فخرج من دارک اللتی امرتها الى دارك التي خربتها را پاس دی کور نتا دا کور جوړ دا خدا میشو سی دو کور ندی او نن دی دا سی کور تا بوزم چا دی پخپل روان کردی ادی پخپل برباد کردی رازا غر روان کور تا دی بوزم نو روان کور تا دی تلو تا تیار ندی اول تا دا زنکدن شروع شو دا زنکدن پا وقت کدی چغی وی خدا چغی دا جوندی نوری حتی اذا حضر احدهم الموت قال انی توبت الان دا مرگ رات دو سر دی چیغی کی اللہ اس میں توبہ دا حتی اذا جا احدهم الموت قال رب ارجعون مرگ رات دو سر چیغی کی اللہ دنیا تمہیں واپس لے گا لعلی آمل صالحا فیما ترکتو کلا دیر مال دولت را نپاتشو طول بستا پا نموستا پا دین قربان کم زبا نیک آمال کم اللہ تاب رازی کم زان لبا دا آخرت کور جوڑ کم زان لبا دا جنت کور جوڑ کم تخپلو بچو بسی تربیتو کم یا اللہ یو مقبل را یو چانس بل را الناس نیامون ازاماتو انتبهو علی رضی اللہ عنہ با فرمائل دا خلق دا غفلت با خوب بانیو دا دی مرد سر دا خوب نرا پاسی منور دا با قبر بانی غٹو لیکو آخری آرام گا آرام خود دا ختم شو اصل زندگی شروع شو حقیقی زندگی شروع شو من مات فقط قامت علیه قیامتو ہوں کم انسان وفات شو پا دبانی قیامت شو قیامت پہ قائم شو زما مخترمو دا مرگ منگ تاسو ٹھولو لرا روان دی او تاسو بنی لی دلی چی پلان کی دوبارہ اللہ رو لے گا چی زان لد آخرت کور جوڑ کا مال او جانو لگوا خپل صلاحیت استدادو لگوا او دا بچو تربیتو کا او بچو کی حافظان علیمان پیدا کا چی داستا دا پارا دا آخرت توخا او صدقے جاریہ جوڑ شی دا یو موقع و یو چانس ہر انسان تا ملاوی گا او زما مخترمو پا کم کور کی چی مڑی اوشی او دا زنانه چیغی سوری شروع کی پلان کی وفات شو ملک الموت فرشته دوباره راشی دروازه کی ادری عجیبه خبری او کی کدا خبری دی جواندو واری دی پا مڑی بنا جاڑی پا خپل زان بجاڑی لیما تب کن ولی جاڑی لیما تجزا اون دا چیغی سوری ولی وخی فواللہی ما نقصت لکم عمر
په الله قسم کستا سو مرما کم کړی والله ما حبست لكم رزقا په الله قسم کستا سو د رزق دروازه ما بند کړی مالی ذنب زما غلطی څه ده و ان لی فیکم لعوده زغه بس تاسو د کور ته بیا مرزم ثم عوده بیا برازم ثم عوده بار بار برازم حتا لا يبقى منكم احد چې یوم پاتې نشي بیا بس تاسو د کور ته زنه رازم وی کدا خبر دی ژوندو وورې دی په مړی باندې جاړي په ځان بچاړي چې دا خسار لمنګ په سیمرا روان او زما محترم او قبر داد خور ډیرې نه دی القبر روزه من رياض الجنه او حفره من حفر النار یا د جنت باغ دی یا د جهنم خطرناک کند لم یاتی علی القبر یوم الا تکلم فیقول دا قبر روزانه خبرې کوي اوازونه کوي اعلانات کوي انا بیت الوحده انا بیت الغربه انا بیت الدود انا بیت التراب انا بیت الوحشه انا بیت الظلمه زه د وحدت کوریم د دهشت کوریم د یری کوریم د تیارو کوریم د چنجو کوریم د ځان لوالی کوریم د ناشنایی کوریم پام کو دلته خالی د اسرا نشي دنیا کې ځان خسرې کا د آخرت کور ځان له جوړ کا او مرګ نه پس د انسان چې قبر ته لاړ شي او په منونو ټنونو خاورې په واوړي او دا ژوندۍ تیر روان شي فرشته راشي د ته وی ابن آدم دفنوک و ترکوک اے د آدم زوی خخې کړو پرې خو دي هغه دي خلک در نه ټول لاړل ولو اقامو اندک ما نفوک کدا ټول در سره ولاړو هم څه فایده به نه وي درکړي جماعت المال وترکته لغیرک ټول عمر دې مال دولت را جمع کو نن دي خلکو ته پرې خو تدیل الله دنیا ته لګلي تجرد من الدنيا فانك انما سقطت الى الدنيا وانت مجرد زان د دنیا نه مجرد او خالی کا سنگ چې موږ دنیا ته راغلي دا سی قبر ته ځو انکم تخشرون يوم القيامه حفاتا اوراتا غرلا کما بدانا اول خلق نعيد ساسو خشر بکیږي سرتور سر خپيب لخپي پتن بربند سنگ چې انسان دنیا ته راغلي دا سی قبر ته ځي د مور نه معصوم پیدا کیږي سرتور سر خپيب لخپي پتن بربند او د دنیا کې ژوند تیر کا تیا کال اصل کال او دنه د مل صدر وزیر اعظم جوړ شو خو دې چې وفات شي د خپل کمیس قبر ته نشي وړي دا بدن خپل بچي وباسي دل چې غسل ورکی او چې دا کمیس یو زلو باسي نو به ورته ناچي چې نو زینو आवाज وکي دا کمیس وسلوي او یو طرف ته گیری کبیت الانکبوت اللاوی د جولاګي جاله ده دار الغرور دا دنیا د دوکی کور دی متاون قلیل د لګ شان پیدا ده لعب ولخن دلو به ټوکی دی جناح بعوده د ماشي وزر دی کزل زائل ختمیدون کې سورې احلام و نوم د خوب لی دل دی په دنیا باندې دوکه نشي اصل ژوند د مرګ نه پس را روان دی کپړې ته پاتې شوې او په دې یخنې کې پلار وفات شو د بچو سره ډېرې خېګړې دي خدا بچی دی بابا ته بیا کپړې نه اچي د دې جامې شتا ګرمې شتا نری شتا ټوپۍ شتا پکول شتا سپلې شتا چپلې شتا بوټان شتا جورابې شتا گرم بنین شتا واسکر شتا سادر شتا کمبل شتا تولی شتا بالخ شتا خدا ټول سیزونه بدن پاتې کیږي صرف یو کفن تی تاو کی کفن لباس نه دی تاسو د کفن نه ځان له جامې جوړوي کفن نه خوشو کپڑے نه جوړي کټ له سادر نه جوړي بالخ له ابره نه جوړي کمرې له پرده نه جوړي دا کفن دی دا د مړو لباس او د ټول ارزان او پریوت یو کم قیمته کپړه د کفن ده دا د مل د صدر نه د وزیر اعظم نه د کفن تاو شو دا هم شریعت د د پردی خیال وسات اشرف المخلوقات دی صرف د د پردی پیرا وسته د دا عورتې په پټ کې دا کفن هم د قبر ته نه شوړي څنګه چې انسان دنیا ته راغلی هم د قصې به موږ تاسو قبر ته ځو دا هر څه به رانه دلته پاتې کیږي نو فرشته ورته وایي جماعت المال وترکته لغیرک مال دولت ته را جمع کو خلکو ته دې پرېښو ته دې له دنیا ته الله لېږلي اليوم تسير الى الجنه او الى نار حاميه ياخذ جنت باغ ترالي يا ده جهنم خطرناکي کند ترالي يقول ابن ادم مالي مالي الله فرمای دا بنده وچ زما مال او زما دولت بنده داو دي غلطه ده دري قسم مال ستادي باقي ده نور مال داوا مکه ودستانه دي وهل لك من مالك الا ما اكلت فافنيت مال دي اقدي چودي خوړو ختم دي او لبست فابليت کپڑے دی واغستی زړی دی قدم ساشوی او تصدقت فامزیت دا الله په دین دا الله په لار کې او په مسجد او مدرسه او په دی قران او حدیث
او په دې عالمانو طالبانو دې خرج کړي او د ځان نه مخکې د اخرت ته ولېږلي دام ستا شوي. وما سوا ذلک دې نه ما سوا چې سم دي فذاهب و تارکه للناس ته د دین روانې یو سوره دي چوکیدارې او دا بتانه د وراثت په شکل پاتې کیږي وارثانو ته دا زمون خپل مال نه دی. ولله میراث السماوات والارض د زمکه اسمانونو حقيقي وارث څوک دی؟ الله دی. زمکه د الله د اسمان د الله دی. موږ تاسو الله دنیا ته را لګیلی زمونږ تاسو په امتحان لري. نو زما محترمو د ژوند مقصد هم د آخرت دپاره تیاری دی. یو خو به په خپل ځان له د آخرت کور جوړو، د آخرت سودا به کوو، د جنت سودا به کوو، او د دې دپاره به مال جان او خپل صلاحیت او استعداد خرج کوو. او زما محترمو د مرګ نه پس انسان چې قبر ته لاړ شي، مل میت فی القبر الا کالغریق المتغوص، د دې انسان مثال چې وفات شي او قبر ته لاړ شي د دې مثال داسې دی لکه یو سړی اوبو ته پرېوته او ډوبېږي. اوبو کې چې یو سړی ډوبېږي نو دی هر څه ته لاسه چي، وښو ته لاسه چي، کپړې ته لاسه چي، ډکې ته لاسه چي، پلاستک ته لاسه چي، کېدی شي په دې د ډوبېدو نه بچ شي. دقس انسان وفات شي د دا ملامه بنده شو او دې د ژوندو د عمل محتاج شو. که نیک اولاد د دنه پاتې شوي نو دا خوش قسمته دی، دا د در لپاره صدقه جاریه ده. مسجد جوړ کړي، مدرسې جوړ کړي، دا صدقه جاریه ده. او یا دی عالم دی او د شاګردان دی او د شاګردانو شاګردان، یو نه ختمیدونکي سلسله جاری ده. دا هم د ده لپاره صدقه جاریه ده. د مرګ نه پس هم ده ته د هغې اجر او ثواب ملاوي. ورنه د ده خپل عملنامه بنده شوه، د عملو سلسله ختمه شوه، دی د ژوندو د عمل محتاج شو. پلار ته ګوري، مور ته ګوري، رور ته ګوري، خور ته ګوري، ښځې ته ګوري، بچو ته ګوري، ګاونډي ته ګوري، دوست ته ګوري، د خپل سب ملګري ته ګوري. کېدی شي وریاد شم یو دوه رکاته نفل را پسې وکړي، تلاوت را پسې وکړي، ذکر را پسې وکړي، استغفار وکړي، دعا وکړي، صدقه وکړي، خیرات وکړي، او د دې ژوندو په دې لږ عمل باندې زما بیړه پار شي. نن څومره خوش قسمت لري چې بچو یې قرآن ختم کړی او بچي حافظان جوړ شو. څومره خوش قسمت دی هغه مور پلار چې بچی عالمان جوړ شو، بچی دی په ناظره قرآن ختم کړه، الله شکر ادا کړ. حدیث کې راځي معصوم په ناظره قرآن ختم کی، د مور پلار مخکینی ټول ګناهونه الله معاف کی. دا څومره د خوشاله خبره ده. نن سام الله مده ګنانه صفا شو، نن د مور الله مده ګنانه صفا شو، دا دی یو بچی د قرآن د ناظری ختم برکت دی. او دا دی مدرسې والا او مولانا محمد شعیب صاحب دا مد برکاتهم العالیه، او دا غوی دی مرګرو تاسره دا خېګړه وکړه، دا خېګړه په مخ د ځمکې د دې عالم نه او د دې قاری صاحب نه او د دې مدرسې نه علاوه بل څوک تاسره نشي کولی چې ستا ملامه د ګناه نه صفا شي، د مور ملامه د ګناه نه صفا شي. دا د دې مدرسې برکت دی، دا د دې علما کرامو برکت دی. زما محترمو د خپل علماء سره برابط ساتو، تعلق بساتو، مین محبت بساتو. حدیث کی راضی اتبعوا العلماء فانهم سروج الدنيا ومصابيح الاخره، د خپل علماء تابعداري کوي. هر عالم په دنیا کې نور دی او د اخرت ستوري دی. ما خام چې نور پریوزی ما او تا تبه یو بل نخکاری، تیار راشي، سړک نخکاری، دیوال نخکاری، کند نخکاری، وېړنی نخکاری، لختي نخکاری، خپل کور دروازه نخ کاری، په سړک بریکر نخ کاری، کور تلاړ شو خپل بشیراته نخ کاری، خپل کټ بستره راته نخ کاری، چې بجلی نی، یو پی ایس نی، جرنیټر نی، تیار راشي، یو سیس بیا نخ کاری، ځکه انور پریوت. زما محترمو د کائنات نور حدیث کی راضی عالم دی. علامه که کالم ختم شو، مدرسه بند شو، داسې د جهالت تیری برا خوري شي چې ما تا به یو بل پیژنونه، ما تا ته به یو بل نخ کاری. منګ باندې پیژنو چې دا مې پلار دی او دا مې مور ده، دا مې تر دی، دا مې چاچی ده، دا مې ماما دی، دا مې مامی ده، دا جایز دی، دا ناجایز دی، دا حلال دی، دا حرام دی، دا د جنت لاره ده، دا د جهنم لاره ده، دا د الله او د الله د رسول د اطاعت لاره ده، او دا د نفس شیطان د خواهشاتو د اتباع لاره ده. دا تمیز به ختم شي، الله مګه کالم او مدرسه ختمه شو. خپل علما سره به مینه محبت ساتو. اهل القران اولیاء الله، فمن عاداهم فقد عاد الله ومن والاهم فقد والى الله. دا قران والد الله دوستان دي. دا مدرسې استادان،
او پدې کې دا طلبې کرام دا استاد محلي امام دا قاری صاحب دا شاګردان د دوی قران سره نسبت دي دا د الله دوستان دي دوی سره دوستی الله سره دوستی ده او دوی سره دشمنی الله سره دشمنی ده. اکرمو حملۃ القران د قران والو اکرام کوي قدر کوي فان من اکرمهم فقد اکرمنی چا د دوی قدر وک زما قدر وک ومن اکرمنی فقد اکرم الله چا زما قدر وک دی د الله قدر وک کمن وی چې بچی نیکان شي صالحان شي حافظان شي عالمان شي او زمنګ د پاره صدقې جاری او د اخرت توخه شي. مولانا محمد عمر پالنپوری رحمت الله علیه به فرمایل د کم پلار چې د خپل محلې د امام سره روانه ده مدرسې بدی شي طالب علمان بدی شي قاری سی به بدی شي د د پلار زړه بغواړي چې زما بچی حافظ عالم شي د د پلس پوسټه کې به حافظ عالم نه پیدا کی دا به قدر الله دا نعمت نه ورکی. او د کم پلار چې د علماو سره مینه ده مدارس سره مینه ده طلبې کرامو سره مینه ده د خپل محلې د امام او د قاری صاحب سره مینه ده د دې پلار په بچون وسو کړ وسو کې بل حافظان علمان پیدا کی. هر عالم د سر تاج غنی هر مدرسه د هدایت مرکز غنی او دا طالب علمان دا جنتیان غنی د دې دعاګانې قبلی. من احب ان ينظر الى اتقاء الله من النار فلينظر المتعلمين تاسو کې څوک دا غواړي چې په دنیا کې راته جنتیان ښکار شي د دین د زده کړې طالب علمانو ته ګوري د قران د زده کړې طالب علمان دا جنتیان دي دا د جهنم نه آزاد خلک دي. تاسو دا بچی چې د مدرسې ترازی دلته دوی ته په یو یو قدم باندې اجر څومره ملوي. فوالذي نفسي بيدي ما من متعلم يختلف الى باب عالم الا قد كتبه الله له بكل قدم عباده سنه زما دي قسمي په غزاد د چا قبضه کې زما ساده طالب العلم د کور نه روان شي د قران د زده کړې لپاره مسجد ترازی مدرسې ترازی د عالم دروازې ترازی د ته هر قدم باندې د یو کال د نفلی قبول شوی عبادت ثواب ملوي. معصوم دي نابالغ دي معصوم دي بی ګنا دي بی خطا دي غیر مکلف دي د خو عمل لامشتنه دا اجرونه ثوابونه د مور پلار په عمل لامه کې لیکل کی. وبنا له بكل قدم مدينه في الجنه په یو یو قدم ور جنت کی پورا خار جوړي. ويمشون على الارض والارض تستغفر له پس مکر رواني فرشتي ور د وزر غوړي هر قدم سره ورته زمکه دعا کوي الله دې توبه کوي الله دې سامو پلارو بخي الله دې ستو سازانو بخي. سمره خوش قسمت ای چې په کلی علاقه کې مدرسه شته دا طالب علمان سارو ما خام په دې لارو باندې تیری او سازو دې کلی علاقې ته د رحمت فرشتي راځي او په دې لارو کې خپل وزر غوړي دا الله شکر ادا کوي دا لاري کوسي سمره مبارکي دي استاد خپل لاري کوسي ستا بچی ته دعا کوي تا ته دعا کوي د مدرسې استادانو ته دعا کوي ستاسو کلی ته شیطانان نشي راتلی دلته د رحمت پرشتي راځي ستاسو په ټول کلی علاقه باندې د رحمتونو باران. وشهدت الملائکه بانهم اتقاء الله من النار اسمانونو کې فرشتي گوي ورکي دا د جهنم نه آزاد خلک دي دا جنتیان دي. زما محترمو د علماو مدارسو او د مدرسې د طالب علمانو سره به مینه محبت ساتو او خپل مسجد مدرسه به په اعمالو باندې آباد ساتو په تعمیر به مباد ساتو په اعمالو به مباد ساتو. تعلیم الصغار یتبع غضب الجبار د ماشومانو دا سبق د الله غصه سړی کله چې په یو کلی علاقه باندې الله دا عذاب را دو کی دا عذاب فیصله وکي اول ته وګورم دغه کلی کې مسجد دی مدرسه ده مکتب دی جامعه ده او په کې ماشومان ناسی قاری سی ورته قران خي او ماشومان په دې وړو جبو باندې د الف با تا وازونه کوي ناظره وي قاعده وي حافظان جوړيږي حافظان دور کوي. الله چې دې ماشومان ته وګورو د دوی دې وړو وړو جبو ته وګوري او دا د الف با تا وازونه ته وګوري او دا ناظره او قاعده او حافظان او د حافظان او دور او د الله کلام الله چې دې ته وګوري غصه سړشي اراده بدل شي او دا غکلی علاقې نه عذاب واپس کی. زمنګ مسجد مدرسه بادي من تاسو بادي پمنګ با زابونه ناراضي پمنګ بنا غهاني فتونه ناراضي پمنګ بر رحمتونه نازلي. نو زما محترمو خپل مسجد خپل مدرسه دا به آباد ساتو په اعمالو باندې او په تعمیر باندې.
زکه چې مسجد آبادی حدیث کې راځي ټول کلی ته دعا کوي الله دې دوی کورونه آباد کړي آباد کړي او چې کله مسجد غیر آباد شي خیری کوي الله دې دوی کورونه غیر آباد کړي زی غیر آباد کړي من بنا لله مسجد بن الله له بيتا في الجنه چا مسجد جوړ کو آبادی کو الله بوله جنت کی کور جوړ کی المساجد مجالس الانبیاء مساجد د پیغمبرانو د ناس زینه دي خپل مساجد مدارس به آباد ساتو او خپل بچو کی به کم از کم یو یو بچی نیتو کو چې حافظ والیم به جوړو ان شاء الله ځان له بد اخرت کور جوړو د علماء و مدارس سره برابر تعلق ساتو او زما محترم کوم وای چې معاشره خشي او زمنګ بچی نیکان شي صالحان شي حافظان شي عالمان شي او زمنګ ستاسو د پاره د اخرت تو خو صدقه جاریه شي زما محترم او د مشران تاسو دې کشرانو ته ځان نمونه جوړ کړي خپل ژوند کې انقلاب راولي زکه د بچو د پاره بهترین نمونه خپل پلار دی خپل مور ده بچی د مور پلار په نقش قدم باندې رواني خربوزه خربوزه کو دیکھ کر رنگ پکړتا هي خربوزه د خربوزې نه رنگ لري او دا خبره مې یوځې کې وکړه الته د خټکو باغونو نا پروګرام نه چې ختم شي او سړی رانیزي شو دا د خټکو باغونو ما ته ویل دا کومه خبره دی چې وکړو دا حقیقت دی وای زمنګ دا خټکی بازي وخت ژړ رنگ نه لري وای موږ د بل ځای نه به موسم ژړ خټکی راوړو دی باغ کې کېدو وای دا الله شان وای دا شنه خټکی ورته ګوري وای بل ورځ دام په ژړې دوشي خټکی د خټکی نه رنگ لري خربوزه د خربوزې نه رنگ لري د دې مور پلار نه بچی رنگلی تاسو ګورئ ما شرکه د کم پلار په مخ باندې ګیره ده معصوم پرتوک نه چې امي زبد بابا په شان ګیره ساتم کم پلار ټوپۍ په سرې بابا داسې ټوپۍ مال امراوله کم پلار پټکی په سرې نو معصوم مور تجاری مال پټکی خو پیدا نشو نو د مور لو پټر اوالي شې ته ودري او د سر نه تاوي سکه لګه د بابا په شان پټکی و ته جامل رواني معصومان در پسې منډي وزم جامل زم ته د جمعې په شپه سه بي جمعې رواني بابا مام سه بي جمعې له بوزه مام سي روزي له بوزه ډېر ماشومان پلار ته وي ما ریون ته بوزه ځکه دا ستا په نقش قدم روان دي ته د خپل بچو د پاره نمونه مور دا د لور د پاره نمونه ده کم مور پنځه وخته مونږ کې د قران تلاوت کې ذکر اسکار کوي او کور نه بارو زی دستانی واچي جورابي واچي غټ صدر په سر کې غټ جامې واچي بورکا په سر کې پیغله لور بم پنځه وخته مونږ کې د قران په تلاوت کې ذکر اسکار بکې د خپل حیا عزت حفاظت کې او چې کله د کور نه چرته وزي نو بور صادر کې بار نه وزي مور ته جاړي مال وړ بور کا جوړ کا وې مال وړ بور کا جوړ کا مال دستاني مال جورابي زکه چې د مور نقل کې د مور په نقش قدم باندې روانه ده زما محترمو بچی خو بدل ته دار ارقام تر ولې گئی مولانا محمد شعیب سید دامت برکاتهم العالیه دوی تبیواله کې دوی بم د بچو تربیت کې تاسو به کم خوازه چې تاسو تربیت وشي مولانا الیاس رحمت الله علی د تبلیغ مهنت شروع کړې ساده مهنت دی او په ټوله دنیا کې الله انقلاب راوست په لکونو غیر اسلام تراله دا بار ملکونو کې جماعتونه ګرځي یو یو جماعت سره په زرګونو خلک اسلام قبول کی په لکونو ځوانانو ګیره پرې خو په لکونو ځوانانو ټوپۍ او پټکی په سر کړ په لکونو زنانو دستانی جورابي او بورکا او پرده شروع کړ او د حافظان علیمان خو تاسو ته په خپل ښکار د افریقی په ځنګلونو کې مساجد مدارس جوړ شو د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو سلور پنځه میاشتې مخکې په امریکا کې په نیویارک کې په یو مدرسه کې د بخاری شریف ختم وشو او د هغې د پاره د پاکستان د شیخ الاسلام مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتهم العالیه د هغوی نیټې م اخیستې او اخري حدیث ورته هغوی پړاو دا د چا کل کې راتله چې داسې به کېږي او دغه به کېږي دا په امریکا کې به مدرسه جوړېږي په نیویارک کې به مدرسه جوړېږي انقلاب الله راوست په عالم کې الله مساجد او مدارس ته وجود ورکړ خلک اسلام قبلې تیزی سره ساده مهنت ته په اخلاص سره شروع شوی دی او الله انقلاب راوست دلته تاسو زمنګ دی پاکستان کې وګورئ 35 40 سال مخکې د قران حافظان چرته روزه کې بد مشران ګرځیدل د قران حافظ به نه ملاوي او اوس د رمضان نه درې میاشتې مخکې حافظ قران ګرځي مسجد نه ملاوي
اجره کې ختم بیٹک کې ختم بکور کې ختم الله دې نورم زیات کړي عالمان څومره ډیر شو دل کونل چترال افغانستان نه علماء کرام راتل دا غزي خلک دیندارو او دلته به امامت کو د دې وطن خپل بچی عالمان نو چا بچی عالم نه جوړو سم بچی به سکول کالج یونیورسيټي ته لګ ډاکټر انجینیر به ته جوړو معذور به مدرسې ته ولي مړ مولا خو به ته جوړ شي کړه تاسو وګورئ دا عالمان دا حافظان دا قاریان دا مدارس هر مسجد مدرسه شو هر کوڅه کې مدرسه شو هر محله کې مدرسه شو الله دې نور امزياتي زما محترم او د مشرانو ټول خدمت کې درخواست دي چې په خپل به ان شاء الله تبلیغ کې وختونه لګو خو هم ان شاء الله او نیت کو چې یو یو بچي به ان شاء الله په خپل کور کې حافظ او عالم پیدا کوي ان شاء الله او څنګه چې زوی عالم جوړې دي شي دا سلور عالم جوړې دي شي د امت نیمه حصہ د زنانو په شکل دا زی په زی د بناتو مدارس دي لور عالم جوړه کا خور عالم جوړه کا ناقصات العقل والدين زنانة عقل ودين باعتبار سر كمزوري دي للمرأة السطران الزوج والقبر ده زنانة ده پار دو پر دي دي يا خاون دي يا قبر دي بار راوتيم نشي تاسو خو خي ده جمعي بيان نو رأي ده اختر بيان نو رأي ده جوڑي جرگي بيان نو رأي پا جنازة كي بيان نو رأي قبرستان كي بيان نو رأي شب جمع كي بيان نو رأي پا دسي پروگرامونو كي بيان نو رأي زنانة خو بار راوتيم نشي او عقل ام کمزوري دي دين ام کمزوري دي شیخ حسن جان سے نور اللہ مرکدہ بفرمائل دا ہر خزی عقل دا خاون دا عقل نہ 50 گرام کم دے عقل ام کمزور دے دین ام کمزور دے نو اکثر رسوم رواجوں پر دی معاشرہ کی دا زنانہ کی او اخواران خبر نہیں نو زما محترم زنانو کی بم عالمان پیدا کو او بچو کی بم حافظان عالمان پیدا کو او دا علماء سر بکلک رب تعلق ساتو الله دې په دې ټولو خبرو د عمل کولو توفیق راکړي او زموږ ستاسو د حاضرۍ دې الله قبول کړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.